په هیڅ هم نه پوهېږم خدایه، نور د چا نه وېرېږم خدایه. دا څنګه دې په مونږ ځان کړه ناخبره الهي، دا مونږه دې بندیان یو د سره الهي. څومره لاشونه ورک شو، څومره جنازې وکړې، زما وطن کې زړونه اور وکړه، لمبې وکړې. چا چې دا ستا د خدای نه بغاوت کړی دی، هغه راونیسه چې چا پکې خیانت کړی دی. زه سوال نه کوم، زه خپله خواري کوم، زه ښار ته لاړ شم بچو له مزدوري کوم، نه د چا غېږ له راشم، نه خو د چا پښو له راشم، ماښام په سرو وینو کې رنګ خپلو بچو له راشم. نو په دغه خلکو خو چا زیره د جنت کړی دی، یو خوا نیلام شم او بل خوا مې قیامت کړی دی. زه یې ترې بیل کړم، هغه دې بې اسرې پرېښودی، زما تور سرې دې بې کوره بې حجرې پرېښودی. زما د ګل په شانتې خور دې په خیمه دیره کړه، او زما بوډۍ ضعیفه مور دې په خیمه دیره کړه. هلته دې بیا د بې ضمیرو په ولقه کې ورکړې، د معاشتې غوندې فرعون دې پنجره کې ورکړې. غلا پسې هم کوي او هم ورپسې قرض کوي، دوی په ځان ظلم فرض کړی دی، خپل فرض کوي. دلته د زړه د خوږېدو یو بل منظر رایاد شو، د لالا سوی برید د خور د زړه پر هر رایاد شو. د دغه زخم د ټکور څه لږ مرهم خو راکړه، چې زغملی شمه خدایه دومره درد خو راکړه. زه په ارامه چېرته وکړم میشته و که نه، دا ستا کتاب کې څه دا منټکې شته و که نه. که چېرې شته ده نو دا شیخ ولې یو ټوپک پېژني، فساد یې خوښ د توره پېژني کوتک پېژني. مورې ما بچ کړه، دا اواز د زړه نه چېرته وځي، د دې ماشوم معصوم انداز زړه نه چېرته وځي. که مورې دی بچ کوي هلته ترې دوه نور ډوبېږي، کور ډوب شوی دی خو دلته یې بیا کور ډوبېږي. نو دغه مقام خو بیا بیخي د زړه نه اور وباسي، او مور یې ترې ګوته خلاصوي او بچي نور وباسي. ستا په دنیا د ازمودو دپاره موږ پیدا یو، د سیلابونو زلزلو دپاره موږ پیدا یو، د توپ او ټینک د دماکو دپاره موږ پیدا یو. چې راته جوړه دومره لویه بهانه دې کړله، زمونږ وینه چې د زهرو پیمانه دې کړله. هسې بې ځایه ماشومان غېږو کې مه زېږوه، دلته د میندو ښاماران غېږو کې مه زېږوه. که مې هر څومره خپل بچي نه هر لیدلی نه شو، خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو. نه مې د چا سره فریب نه څه دوکه وکړله، نه مې غلا وکړه، نه د چا نه مې ډاکه وکړله. ما په فریب نه په دوکه نه په ټګۍ پیدا کړه، ما ګوره د خرڅ کړه بچو له مې ډوډۍ پیدا کړه. زه دغه کلي دغه ښار مایوسه کړی یم، زه دغه چم زه د غلار مایوسه کړی یم، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. که دنیا وه خو مې د سترګو نه دنیا وه، څو ورځې مخکې یو ماشوم لور زما ورکه وه، زخمي مې چا د کور په خوا کې پرېښودله، د کور خواسه چې د ګور په خوا کې پرېښودله. خدایه د غم لویه قصه یې ما ته پاتې کړله، 3 ورځې پس دا ستا دنیا یې تا ته پاتې کړله. خدایه ای خدایه د غم لویه قصه یې ما ته پاتې کړله. زما ګوره دا خو بیا هم څو پیسې وکړې، زما بچو له یو څو ورځې دانې وکړې، خو د ماشومې لور ګوره دانه مې په څه کې لاړه، انسانیت شل شو او غنۍ په پښه کې لاړه. د دومره ظلم په قصو دومره خفه به نه وم، ستا په دې دومره ناکردو دومره خفه به نه وم، خو دلته مې زړه پرېوته، دلته کې ژړا راغله،
مالا په ټول انسانیت پورې خندا راغله چې کفن پوړونه په ژوندونه بستر هم نو کفن پمړونه په ژوندونه بستر هم نو بیا به صادر کې خخوله خو صادر هم نو پورته اسمان ته په کتو باندې مجبور شوم پورته اسمان ته په کتو باندې مجبور شوم الهي ستانه په ګلو باندې مجبور شوم خو ایمان لرم او داستانه بغیله نه کوم ایمان لرم او داستانه بغیله نه کوم نو مینا کوم د جانانه بغیله نه کوم